ننګرهار کې وروستي سیلاب او ورښت له امله د زیانمن شوو کورنۍ غړي وایي کورونه کرنیزه ځمکې ویجاړې شوي او ګڼ مالي زیانونه وراوښتي دي. دوی له حکومته د ویجاړې شوو مینو د رغونې غوښتنه کوي. کومه چې سیلابونه راغلي دي ډېر خلک نقصانونه شوي دي، مالونه هم وړي دي، نور هر سړی بس په جبر باندې دي. کورونه هم غورځېدلي دي ټول او د پټي هم وړلې دي. خلک شته چې خیمه نه لري چې ژوند وکړي، اس په ډاک پروت دی، هم په باران ورېږي او هم په اورجان غځې ورته باید منظم کړي یا د نور شنه خیمه ورته ورکړي. د دغه ولایت د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلین وایي سیلاب ځپلو کورنیو ته یې د بېلابېل ډوله مرستو د ویش ترڅنګ په اساسي ډول د 110 کورونه د جوړېدو او سلګونه نورو د بیا رغونې چارې پیل کړي دي. ننګرهار ولایت د وروستیو بارانونو زیانمن شوي کورنیو 110 نوې جوړولو چارې پیل کېږي انشاءالله، او څو سوه چې دي هغه ترمیم پیل کېږي چې انشاءالله په راتلونکې اونۍ کې به زر کار په پیل شي او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي. دا په داسې حال کې ده چې تازه د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې پر تخنیکي همکارۍ د ورښت او سیلابونو له امله د درې نور، سره رود او جلال آباد ښار له زیانمنو شوو 200 کورنیو سره د یوې مرستندویې ادارې لخوا د خوراکي توکو مرسته وشوه. اوړه، همداشان وریجې، غوړي، چې لوبیا، بوره شامل دي چې د یوې میاشتې دپاره به د یوې کورنۍ ټول اړتیاوې پوره کړي. د دغه ولایت د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلینو د معلوماتو له مخې وروستیو ورښتونو او سیلابونو په دې ولایت کې د شاوخوا 15 تنو ژوند اخیستی، له 2000 زیات کورونه ویجاړ او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه یې هم تخریب کړې ده.